زما غیږه په دلبر باندې ښایسته ده ملکڼ که د صابر په نوم یادېږي دعاوه مې په سحر باندې ښایسته ده دعاوه که ملکڼ که د صابر په نوم یادېږي دعاوه مې په سحر باندې ښایسته ده ثوابې به یې د غاړې امیل وي خو پښتونخوا په اشنغر باندې ښایسته ده ثوابې به یې د غاړې امیل وي خو پښتونخوا په اشنغر باندې ښایسته ده خپل ملګري سریر منصور صاحب ته د کتاب مبارکي وایم او د صدر صاحب په اجازت باندې چې دا بایللې چې دا تا په جواره وي جوارګره بایللې چې دا تا په جواره وي جوارګره د خور خو دې بس دغه دوه والې وي جوارګره بایللې چې دا تا په جواره وي جوارګره د خور خو دې بس دغه دوه والې وي جوارګره دا جي دې جوړې کړې په دیاړې وي جوارګره نو دا خو د خویاندو د سیالۍ وي جوارګره دا جي دې جوړې کړې په دیاړې وي جوارګره نو دا خو د خویاندو د سیالۍ وي جوارګره سرونه په میدان بلې زمونږ د کول خو زمونږ د اظهار ژبې ګونګۍ وي جوارګره چې د زیاته مننه او څو شعرونه نور چې د نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تېرېږي مې د ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې لالي خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم لالي خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې مننه او لالي خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې رانجه بنگړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې رانجه بنگړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دی او د چا لارې ته ګورم زما د راتلو څوک دی او د چا لارې ته ګورم په پورې ور سلګۍ وخم مدام لکه د کونډې عجز یمه د خپلې زندګۍ په هر پړاو کومه د هر چا سره ناکام لکه د کونډې ډېر زیات که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري ته څه خبرې څومره مزیدار دی بنجاري راتاو درنه د ښکلو سم بازار دی بنجاري ته ښایي چې په خپل زړه د اختیار دی بنجاري د چا چې موږ یو نظر لیدو پسې ړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري د چا چې موږ یو نظر لیدو پسې ړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري یو څو د دنداسې ډکي او مات بنګړي پراته دي تېر شوي چېرته اوس په دې لار دی یو څو د دنداسې ډکي او مات بنګړي پراته دي تېر شوي چېرته اوس په دې لار دی بنجاري ته ښایې چې د دومره ښکلو منځ کې بې پروا یې عجیب په یو ښایست پسې بیمار دی بنجاري نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې ستا د ښایست لمبو ته نه رسېده اور لمبې چې د ټوپک د لاسه بلې کړي کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وي لا څلور لمبې او دغه بل ملګري فرمایش دی مننه ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وي لا څلور لمبې او دغه بل ملګري فرمایش دی چې ماران د ژوند پورې څه داسې په رخسار وده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړی مزدورکار وده وي ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار وده وي هغه کور لوټ شي د کوم کور چې څوکیدار وده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې پیسې وکړم چې په لار تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار وده وي تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار وده وي تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار وده وي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي
زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبارو دي وي عجیب سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمارو دي وي دغه یو ټپوي د په خپله خوښه باندې چې زړګی مې تنګ دې پاتې نه شي شاهکار صاحب بلنه راکړې وه نو دغه ټپي ته مې لیکلی چې زړګی مې تنګ دې پاتې نه شي مقام د ننګ دې پاتې نه شي د تورو شړنګ دې پاتې نه شي او په وطن جنګ دې پاتې نه شي زغملی نه شم د همزولو پیغورونه